زمون کارو راسي ته پښتون سره او بیا ته پښتون ژغورنه ورزان کې د دې غړو سره د دې پرویان سره د دې لیدران سره د دې حمایتیان سره چې کومه رویا ده نو هغه څه موږ ټولو ته معلومه وه او بیا په تېره تېره که موږ شاته نظر واچو تېر اویاو کالو کې په دې ریاست کې د پښتنو سره د دې چلند او بیا په خصوصي توګه د تېرو څلور لسیزو راسې د ډیورنډ د پولې دواړو ولاکته د پښتنو افغانانو سره د دې چلند هغه د انسانانو نه دی او همدلته خبره وه چې موږ ته واضحه ده چې موږ سره څه کېږي او د خوشقسمتۍ خبره ګڼم چې موږ ته پته ده چې څوک یې راسره کوي د دې دا خیال دی چې په دې ریاست کې به موږ ګرفتارۍ کوو شهادتونه به کوو د پښتو ژغورنه غورځنګ مشر منظور پښتین به ګرفتاره کړو نو د دې خلکو زور به کم کړو دا د دې سوچ دی په دې ریاست کې په دې خاوره باندې په دې ریاست د جوړېدو نه وړاندې او د هغې نه پسته بلا شي تحریکونه تېر شوي دي بیا د خان شریف بیا د باچا خان په شان د خلک تېر شوي دي موږ پښتون ژغورنې غورځنګ کې چې موږ په وړاندې روان یو نو شاته زموږ دکه تحریکونه دي د هغې رڼا ده هغه سوچ دی هغه نظریه ده هغه فکر دی د دغه اتلانو هسې موږ مخ په وړاندې وړو د دې دا سوچ دی چې د اروان شهید په شان د شهیدان به ورنه وکړو نو د دې اواز به کم شي د دې حوصلې به ماتې شي د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر یې ګرفتاره کړ ویلیاین ته یې بد وویل ریاست نه مني تاسو خو د هغه خبرې وګورئ هغه وایي رسېدلې ریاست آئین نیمګړتیاوې لري د دې ریاست آئین زما د کار د حقوقو ژغورنه نه کوي د اکثریت او د اقلیت په بنیاد باندې دی د برابرۍ په بنیاد نه دی خو د دې ریاست دا طریقه کار پاتې شوې ده چې څوک ورته آئینه هنداره ورته ښیي د باندې بد لګي هغه خپل مردار شکل کې بد لګي منظور پښتین ارمان شهید د پښتو ژغورنې غورځنګ او په دې خاوره آباد هر ملتپال وګړي او هر ملتپال ګوند دوی ته هغه هنداره ښکاره کړې ده او چې څوک دا هنداره دوی ته مخامخ کړي د دې نه وار بار خطا شي چې څومره روان یې نو هغه چې چا ته د په آئین خپي خوندې دي هغه راټینګ کړي دا چې کوم سیک غدار زه نه یم زما غورځنګ نه دی زما د غورځنګ مشر نه دی ارمان شهید نه و د هغې مجرم د هغې ملزم چې دی هغه جهل مشرف دی مشرف د رڼا ورځ کې ګرځي دغه هغه ته هېڅ نه شي ویلی بیا د یو سوله ییز تحریک یو سوله ییز غړی راټینګی او هغه شهید کړي په رڼا ورځ باندې بیا خلک وایي چې د هغه چې کوم قاتل دی هغه ته سزا نه ورکول کېږي پښتنو غلطېږئ مه د ارمان شهید یو قاتل نه دی یو فرد د قاتل نه دی دا ریاست قاتل دی د دې ریاست ادارې قاتلې دي دا فرد نه دی دا که فرد وو نو دا افرادو ته راټینګول دا د کامونو د تحریکونو طریقه کار نه دی چې هغه وایي چې زما دا فرد قاتل دی زما قاتل د ارمان شهید قاتل د پښتنو قاتل د پښتنو د حکومت قاتل د ریاست دی د دې ادارې دی نه دی ډېر په بدماشۍ کسان پولیس یې راولېږل زما په دې پولیسانو ډېر زړه خفه شي خواران دي پوه هم نه دي چې دې سره څه روان دي او په خپل ورته کې ناسته ماته ماته ګریوانوي ولما
کوي. ما ورته وویل ټیک شو، تنخواه در سرکار در کوي، خو دوی داسې نه شي بوتلی رانه. ما یې موږ که چې دوه کارونه تېر او پښتو په دې ریاست کښې دا یو کارونه او په تېره تېره د جوړن د پورې دواړو هلته میشته پښتانه افغانان د تېرو څلورو رسیزو داسې چې دا د جنګ په شان ماحول ته ټیم دي، نو دا ستا په شان کسان نه دي. موږ چې ریاست او د دې جابر او بدماش ادارو ته په سترګو کښې سترګې ورکړې دي، نو ستا په شان کسان ته نه شي راغږېدی. د ګاډي نه لک راکوز کړه، خو یې زموږ مجبوري ده. پولیسانو قصور نشته، د دې پلاران دي نه دي، د دې پلاران آیسای ده، د دې پلاران امای ده. دا ریاست د بده مرغه پارلمان نه چلوي، دا جی ایچ کیو چلوي. او د جی ایچ کیو دا خیال دی چې دې ریاست کښې به د پښتنو د سروژنه چې تېر څلوېښتو کالو راسې څنګه روانه ده، دا به روانه وي. او بیا به د ارمان شهید بندې شي، په شان دې کسان شهیدان کړو، نو خلک به شاته شي. مونږ پښتنو میندو خویندو دا قسم کړی دی، که تاسو شاته شوئ مونږ نه شاته کېږو. په تېره ورځې احسان الله احسان په خپله خلاص کړو، په خپله خلاص کړه. بیا وایي هغه وایي چې زما سره معاهده شوې وه د پاکستان په یو کوټ کښې په دې تېر درېو کالو کښې نه ده ښکاره کړې. هغه په رڼا ورځ په چیرې کېناسته، سلیم صافي کېنم، هغه په خندري شکل سره ویل چې ما د ای بي ایس ماشومان وژلي دي، د پښتنو قاتل یم. او ریاست ځان سره ساتلې و، سور سپینې ساتلې و، ښایي نور تکړه کړې و. اوس یې بیا خلاص کړه، ستاسو څه خیال دی دا یې بیا څه ته خلاص کړه؟ یو بل پراکسي وار د پښتنو خاورې ته راوړي. دا خپل میلمه یې چې ساتلی دی، نو ستاسو څه خیال دی چې دا یې خلاص کړه؟ دا په دې کښې نور پښتانه وچلي، په دې جلسګاه باندې چې کوم حل دی وکړه، د دې په منتظمینو په کور ته چې بېګا د شپې درې درې بجې لاړه، بیا هم چې دلته دا ولس ناستې، د دې ولې سر نه خلاصېږي چې دا پښتانه دي؟ دا که ته څومره وچلي، دا بیا ودرېږي، تا ته بیا ودرېږي، دا بیا ودرېږي. نن د یو شهید خور چې تاسو ته په میدان ولاړه ده، دا هسې نه ده ولاړه، دا په خپل سیاسي شعور باندې ولاړه ده. دا هغه وخت هم ولاړه وه چې کله د دې ورور شهید نه و، ځکه چې دا د پښتنو میندو خویندو سیاسي شعور دی، او دا سیاسي شعور ما له زما د نسل وژنې په دې ریاست کښې را کړی دی. دا چې کله وکټم نه وه دلته په میدان ولاړه وه، کله چې د غر په شان ترور وویله، بیا هم په میدان ولاړه ده. او د دې داسې وړې وړې ګرفتارۍ زموږ حوصلې نه شي کمولی، دا د غره حوصلې دي. نن چې د دې تالار کښې لوړیان، اچتزي، ایسفزي، افریدیان دا ټول ناست دي، دې ته د کاو ژغورنه وایي. ټول ناست دي، ټول پښتانه دي، ټول ناست دي. اوس صرف یو خبرې باندې دا خبره ختمم، زمونږ دا نور ملګري او مشران ناست دي، دوی به خبره کوي. یو خبره دلته ډېره مهمه ده پښتنو، که په دې ریاست کښې د خپل راروان کول ته ځان نه ملامت کول غواړئ، نو حوصلې به جګې ساتئ. شهادتونه شوي دي او په کار نه ده چې نورو شي، خو په عم شو میدان به نه پرېږدئ. میدان پرېښودل د پښتنو کار نه دی، په میدان ودرېدل د خپل قام د ژغورنې مبارزه مخ په وړاندې وړل چې دا د پښتنو کار دی. او د حمزه بابا په یو شعر مې ختمومه، وایي چې وساته خپل ځان د ضمیر د ملامت نه، وساته خپل ځان د ضمیر د ملامت نه،
سشي حمزه سر که زمانه به ملامت کا مننه.